السلام علیکم ګرانو زده کوونکو، څنګه یاست؟ په دې هیله چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ. ګرانو زده کوونکو، نو راځو خپل نوی درس پیلو. خو بیا هم مخکې د دې نه چې نوی درس پیل کړو، ګرانو زده کوونکو، زموږ د تیر درس موضوع د ضرب عملیه کې د یو او صفر خاصیت، چې تاسو ول د چې د ضرب عملیه کې یو او صفر څه خاصیت لري. یعنی که چیرته موږ د هر عدد سره یو ضرب کو، بیرته حاصل هماغه عدد راځي، او یا که چیرته د هر عدد سره صفر ضرب کو، حاصل یې بیرته څه کیږي؟ صفر کیږي. نو په دې هیله چې تاسو تیر درس زده کړی وي ګرانو زده کوونکو، راځو خپل نوی درس پیلو، چې زموږ نننۍ موضوع ده د ضرب په عملیه کې د بدلون یا تبدیلي اتحادي خاصیت، او د جمع په عملیه کې د ضرب توزیعي خاصیت، چې دا مجموعه یو عنوان ده د څو درسونو دپاره. د دې جملې نه موږ او تاسو نن شی وایو د ضرب په عملیه کې د بدلون یا تبدیلي خاصیت یې نن وایو، چې درې دېرشمه پاڼه ده ګرانو زده کوونکو. لکه څرنګه چې ګرانو زده کوونکو تاسو د جمع په عملیه کې هم د بدلون یا تبدیلي خاصیت ولیده، وم لیدل چې که چیرته موږ د جمع په عملیه کې د جمع د اجزاو ځایونو ته تغییر ورکړو، په جمع په حاصل کې کوم تغییر نه راځي. نو اوس ګورو چې آیا د ضرب په عملیه کې هم د بدلون یا تبدیلي خاصیت څه کوي که نه. یعنی موږ کولی شو د ضرب په عملیه کې د ضرب د اجزاو ځایونو ته تغییر ورکړو که نه. نو د دې دپاره موږ او تاسو څه شی کوو ګرانو زده کوونکو؟ مثالونه لیکو او حلوي، ګورو چې آیا حاصل کې تغییر راځي که نه. لومړی قدم کې دلته تاسو ته یو مثال درکړی دی، 2 ضرب 5، ګورو چې حاصل یې مساوي د څو سره کیږي. دلته یې تاسو ته لیکم 2 ضرب 5، چې دا مساوي کیږي 5 ضرب 2. ګرانو زده کوونکو حاصل یې څو کیږي؟ 10، چې یو حاصل شو. بیا 5 ضرب 1 15، یو حاصل ورسره جمع کوو څو کیږي؟ 6. اوس د دې دپاره چې موږ او تاسو پوه شو چې آیا د ضرب په عملیه کې بدلون یا تبدیلي خاصیت صدق کوي که نه، موږ د ضرب د اجزاو ځایونو ته څه شی ورکوو؟ تغییر ورکوو. نو دلته 5 د ضرب لومړی جز په حیث راوړم، او دلته 5 دوباره لیکم 15، او 2 د ضرب د دویم جز په حیث راوړم، چې دلته دا څو کیږي؟ 2. اوس دا 2 د 5 سره ضربو، 2 ضرب 5، یعنی که چیرته بیا هم د دې اړخ نه وایم یا هم د دې اړخ نه، ګرانو زده کوونکو، بیا هم حاصل یې څو کیږي؟ 2 ضرب 5 15 ضرب 2 حاصل 6. نو اوس تاسو ولیده ګرانو زده کوونکو، لومړی مثال کې بیا مو هم چې د ضرب د اجزاو ځایونو ته تغییر ورکړه، حاصل کې تغییر نه راځي. ګورو چې دویم مثال کې هم همدا صدق کوي که نه. نو د دې دپاره لیکمه چې 1 ضرب 5 15 ضرب 6، 1 ضرب 5 15 ضرب 6، چې دا مساوي کیږي د 1 ضرب 5 15 سره. ګرانو زده کوونکو، 6 لومړی د 5 سره ضربو، 6 15 دیرش، 0 لیکو، 3 حاصل. بیا 6 ضرب 0 0، جمع 3 حاصل څو کیږي ګرانو زده کوونکو؟ 3. 6 ضرب 1 6، د دې حاصل شو 6 15 دیرش. خو که چیرته زه وغواړم 6 د ضرب لومړي جز په حیث راوړم، او 5 د ضرب دویم، یعنی 1 ضرب 5 د ضرب دویم جز په حیث راوړم، ګورو مې دا ورسره ضربو، چې بیا هم 6 ضرب 1 15 حاصل مساوي د څو سره کیږي ګرانو زده کوونکو؟ حاصل یې مساوي کیږي د 6 15 دیرش سره. نو تاسو د دې دواړو مثالونو نه ګرانو زده کوونکو دا ولیدل چې که چیرته د ضرب په عملیه کې د ضرب د اجزاو ځایونو ته تغییر ورکړو، ضرب په حاصل کې کوم تغییر نه راځي. یعنی که موږ ولیکو چې 2 ضرب 5 15 دا مساوي ده د چیش سره؟ 5 ضرب 2، چې د دې حاصل مساوي کیږي د څو سره ګرانو زده کوونکو؟ حاصل یې مساوي کیږي د 6 سره. او یا که چیرته موږ او تاسو ولیکو چې 1 ضرب 5 ضرب 6، دا مساوي ده بیرته 6 ضرب 1 15 سره. 6 ضرب 1 15، چې دا مساوي کیږي د څو سره ګرانو زده کوونکو؟ مساوي کیږي د 6 15 دیرش سره. نو ګرانو زده کوونکو، تاسو دا دواړه مثالونه ولیدل چې د ضرب په عملیه کې که چیرته د ضرب د اجزاو ځایونو ته تغییر ورکوو، د ضرب په حاصل کې کوم تغییر نه راځي. نو دې خاصیت ته د ضرب په عملیه کې څه شی وایي؟ د ضرب په عملیه کې د بدلون یا تبدیلي خاصیت وایي ګرانو زده کوونکو. دلته تاسو ته کتاب کې فعالیت درته درکړی دی، دا فعالیت او همدارنګه کورنۍ دنده، دا به ستاسو کورنۍ دنده وي. په منظم ډول به په خپلو کتابچو کې لیکئ، حلوئ به، او ماته به په کمنټ کې راستوئ. نو زموږ نننۍ موضوع همدلته پای ته رسیږي. که چیرته پکې کومه ستونزه لرئ، کولی شئ مانه په کمنټ کې پوښتنه وکړئ، او همدارنګه کولی شئ زموږ ویډیو لایک کړئ او چینل مو سبسکرایب کړئ. د لا بریاو په هیله مو.